बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम विंडो इंस्टॉलेशन लपारा اول بګورو چې موږ سره کم کمپیوټر دی کډل وی هغه لپاره با سٹارټینګ دوران F12 بٹن وخی او کنه کمپیر کې HP کمپیوټر هغه لپاره با F9 بٹن وخو F9 یا F12 بٹن موږ د لپاره خو چې موږ ته د ډومبه سٹارټینګ ډیوایس یا بوټینګ ډیوایس راولي چې کمپیوټر با ډومبه بوټینګ د سن کوي بوټ به کمپیوټر سٹارټ کېدو ته ویل کیږي دلته نه اوس موږ د کوم ډیوایس نه وینډو انسټالر غواړو هغه به سلیکټ کو کله سی ډی نه کو نو سی ډی ډی وی ډی به سلیکټ کو یا کله یو اس بی نه کو یا د نتورک نم پورې شو فلحال اوس موږ د یو اس بی نه وینډو انسټالیشن کو دلته نو موږ د یو اس بی آپشن سلیکټ کو بیا به انټر ورکو انټر نه پس کچرته موږ ډی وی ډی یا سی ډی نه بوټینګ کو د یو بر آپشن راولي press any key to boot from CD-ROM یا DVD-ROM نو بیا موږ یو بٹن پریس کوو هغه میسج 15 سکندو پورې وي پریس کو هغه میسج د پاره یو بٹن پریس کولی اوس د لاندې وینډو فایلز لوډینګ شروع شو او دا چې لوډینګ ختم شي اوس د وینډو انسټالیشن به شروع شي اوس دلته د جیب انتخاب وکړو چې موږ سره دا وینډوز په کومو ژبو کې دا زیات تر په انګلیش کې راځي لیکن بعضی وینډو کې بعضی سیریانو کې دوه ژبې راځي انګلیش عربیک یا انګلیش چاینیز نو تاسو دلته نه ژبه انتخاب وکړئ او دلته نه ټایم کرنسی لپاره انګلیش او دغه سره د کیبورډ لپاره چې کوم کیبورډ د کومې ژبې انتخاب کوئ دلته نه سلیکټ کړئ بیا دینه پس نیکسټ ورکو اوس کومه زړه وینډو ریکور کول غواړو ریپیر کول غواړو نو دغه بیا مختلفه طریقې دي ریپیر یور کمپیوټر دلته نه کلیک کړئ لیکن د لپاره ام ایچ فایل یا بیک اپ فایل پکاري دا به ان شاء الله دا به بل ویډیو کې تفصیلی راځي اوس موږ کا عام وینډو انسټالو د په انسټال ناو کلیک کو اوس په یو اس بی کې مختلف وینډوګانی دي مختلف ایډیشن دي هوم بیسک پریمیم یا سومرم ایډیشن دي نو بیا د کوم دوه ټایپس دي یو 64 والا دی یو 86 والا 64 مطلب دا 64 بټس والا وینډوګانی وي او 86 مطلب دا 32 بټس والا وینډوګانی دي اوس موږ ته چې کومه وینډو پکاري هغه انسټال کو عام طور سره پینټیم 4 نارمل کمپیوټر د لپاره کوټوډو پورې چې موږ استعمالو هغه د لپاره 86 والا وینډوګان بهتر دي هغه لګ سپکی وي او دغه سه کبه کوټوډو یا د نه برخه کمپیوټر وي نو هغه د لپاره 64 بټس وینډو لازمي ده بعضي پروګرامونو لپاره هم دا یو ضرورت وي نو د لپاره موږ 64 بټ وینډو سلیکټ کوو او دې کې کم ایډیشن زموږ پکار یا به سلیکټ کو موږ ته اوس پدې کې پروفیشنل پکار دی پروفیشنل 64 بیٹ والا دنه پس په نیکسټ ورکو دا یو د وینډوز اګریمنت ته کدا موږ ایکسپټ کړی نه وینو موږ نیکسټ بٹن نشو والے د لپاره به آی ایکسپټ د ډیوایس ټرم باندې کلیک کو بیا به نیکسټ بٹن کلیک کو دنه پس اوس کمپیوټر دوه تاسو کوي یو تاسو کوي د اپګریډ بل کوي د کسٹم د اپګریډ دا مطلب چې زموږ دا وینډو نوی بشي مطلب کدی نه مخ کې مونږه یو بل ایډیشن کړی لکه هوم بیسک یا پریمیم چې د دینه لو ایډیشن د دینه کم ایډیشن نو کوم صرف وینډو نوی کول غواړو اپګریډ کول غواړو دا برنه آپشن به سلیکټ کو نو دې سره به زموږ د کمپیوټر پروګرامونه هم نه خرابېږي او ډیټا به هم پرته وي لیکن کومه نوی وینډو کول غواړو زړه فارمیټ کول غواړو یا دغه سي پارټیشن کوو نو د لپاره به موږ لاړ شو کسٹم ته کسٹم کې اوس موږ د خې چې دوه پارټیشن دي دا یو پارټیشن 100 ام بي تاسو خاري دا سیستم پارټیشن دی په دې کې د وینډوز خاص فایل نه پراته وي او دا نور موږ سره دوه پارټیشن دي کوم دلته نه پارټیشن ختمونو ختمول شي لیکن اوس موږ ته که صرف د وینډوز ضرورتي موږ نور څه نه کول غواړو یعنی زړه ډیټا هم نروانو زړه وینډو هم نروانو صرف نوې وینډو انسټالو نو بیا به خپل ته نیکسټ بټن وخو او کنه موږ غواړو چې دا سی هارد ډیسک فارمیټ شي دا سی هارد ډیسک دا ډی د ډومبه سی وی همیشه او دویم ډی وی لیکن که تاسو چې تا پارټیشنو دوران په ډی پارټیشن کې وینډو انسټال کړی وي نو دلته بیا د ډی په ځای سی ښکاری سی په ځای ډی نو د لپاره د وینډو انسټالیشن دوران به خیال کوئ چې برنه به شروع کیږي نو ډومبه به سی وی بل وډی وی دلته نه خی تاسو لیکن تاسو د دې خیال ساتئ اوس کوم صرف هارد ډیسک فارمیټ کول غواړو ډرا آپشن وکلیک کو بیا به دې فارمیټ کلیک کړو فارمیټ سره به هارد ډیسک صفا شي او نو وینډو پکې موږ انسټالول شو او کوم غواړو چې دا پارټیشن بالکل ختمو لیکن پارټیشن ختمولو سره ډیټا هم ختميږي نو کوم پارټیشن ختمو ډیلیټ ورکو اوکے ورکو
دغه سي د بل پارټیشن ختمو ډیلیټ ورکو بیا اوکے ورکو اوس موږ ټول پارټیشن ختم کې دي ته مخامخ رالو ان الوکیټډ سپیس دې مطلب چې موږ سره یو پارټیشن هم نشته وینډو د لپاره پارټیشن بالکل لازمی پکاري پارټیشن نه بغیر وینډوز وغیرہ نشي انسټال دي نو د یو پارټیشن جوړولو ټولو کې اسانه طریقه ده چې بس موږ نیکسټ بٹن کلیک کو نو یو پارټیشن ما جوړ شي ټول هارد ډیسک په یو پارټیشن یو سی شي صرف او کوم غواړو چې نه دینه نورې پارټیشن جوړول غواړو بیا موږ لاړ شو نیو ته او دلته څومره ام بي پارټیشن جوړول غواړو د خپل هارد ډیسک اندازه به ولګو هارد ډیسک اوس موږ سره تقریبا 80 جی بي دی دلته 74 جی بي خي او د دې فرق چې هغه د یونټ وي نو کوس مونږه په دې کې وینډو انسټالر غواړو نو کم از کم مونږ ته 25 جی بي هارد ډیسک د وینډو لپاره پکار دی او کني نو ریکمندډ یعنی خ پکار دی چې مونږه 30 جی بي وساتو او کغړ هارد ډیسک نو 50 جی بي یا 100 جی بي مساتره شو بهتره ده چې د سی هارد ډیسک سپیس زیاتی نو اوس مونږ جوړو 40 جی بي کې نو 40000 ام بي به ولیکو لیکن دا به 40 جی بي پوره نه راځي ولې د کې د یونټ فرق کی ته مونږ اپلای ورکو اوکے ورکو دا پارټیشن جوړ شو د 40 جی بي اوس بقای پاتې شو 35 جی بي نو کله نه مونږ یو پارټیشن جوړو بس نیو ورکو او عمدغه سپیس په استعمال کو لیکن مونږ دینه کدو پارټیشن جوړو نو دا مزید تقسیم کو او دلته دا خبره یاد ساتئ چې تاسو درې پارټیشن جوړول شي که بیا زیات پارټیشن پکاري وي اپ وینډوز کې مینیج کمانډ نه جوړې دي شي نو کوس مونږه د دې نه هم یو پارټیشن جوړو نو بس اپلای ورکو دا پارټیشن شي خو دلته دا خبره یاد ساتئ چې اوس تاسو وینډو په د برنی یعنی سی کې مچول شي د ډي کې مچول شي لیکن برنی پارټیشن کې وینډو نشي چولې ولې چې څنګه په برنی پارټیشن مونږ کلیک کړو لاندې بیا میسج راشي وینډوز کین ناٹ بی انسټال today's 0 partition 1 ولې چې دې کې 100 MB ټوټل سپیس ته او دا سیستم ریزرو پارټیشن دی مطلب دې کې د وینډو خاص فایل نه دي نو اوس موږ په دې کې وینډو انسټالول شو په دې کې انسټالول شو ولې چې موږ څنګه په یو پارټیشن کلیک کو نو لاندې موږ ته میسج نه راکړي نو کوس تاسو دا کلیک کړو او فارمیټ مو کو یا وینډو په انسټالیشن لپاره نیکسټ بٹن کلیک کا نو دې کې په وینډو انسټال شي لیکن دا به سی شي او دا برنه وډی شي نو که بیا تاسو آینده ټیم پارټیشن یعنی فارمیټ کول غواړئ نو بیا تاسو حالت کې مسله درکې سی په ځای وډی وی ډی په ځای بسی وی نو د لپاره کوشش وکړ دی چې د برنه شروع کو دا ډومبه سی شو دا ډی شو نو وینډو موږ په دې کې انسټالو اوس موږ د انسټالیشن د مخ کې هارد ډیسک فارمیټ کوو نو موږ خبره ده او کني نیکسټ ورکو نو کمپیوټر به خپل فارمیټ کی نیکسټ ورکو دینه پس اول هارد ډیسک فارمیټ بشي او بیا دینه پس د یو اس بی نه یا سی ډی نه به وینډو فایلز کاپی کیږي او دینه پس هغه ایکسپینډ کیږي تاسو ګورئ دا پرسنټیج تاسو ښیي چې دا 100 پوره وسی بیا به کې دا نور فیچرز راځي ایکسپینډینګ وینډو فایلز چې کله 100% پوره شي بیا به دینه پس انسټالینګ فیچر شروع شي او چې کوم پروسس پوره کیږي و سره ګس طرف ته دا شین ټیک راځي دا اوس دویم پروسس لګیا دی کمپلیټ کیږي 100% ته ورسېدو په دبم ټیک راشي داسې ورپسې دریم څلورم پنځم درې پوره شول دنه پس انسټالینګ اپډیټس مطلب که سنوي سیزونه دی به د نت نه راخلي او دغه سی اوس انسټالیشن مخکې رواني دنه پس اوس کمپیوټر ریسټارټ کیږي چې کمپیوټر کله ریسټارټ شي دنه پس موږ د دنه یو اس بي یا سی ډی لرکول شو ولې چې د الریډي ټول فایلونه کاپی کړی وي او ماغه کاپی فایلونه بقای وینډو پوره کیږي اوس دنه پس ریسټارټینګ میسج راوځي اوس لګیا دی 15 سکندو کې بعد خپل ریسټارټ شي د ریسټارټ نه پس په یو اس بي یا سی ډی ته لری کوي اوس لګیا دی 15 نمبر کار دی پوره کوي کمپلیټینګ انسټالیشن دا اخیری پروسس دی ریسټارټینګ نه پس دی بیا یوزر نیم غواړي برابر ته یوزر نیم ټایپ کو سنمو ورکول شو اے بی سی ورکولو بیا نیکسټ ورکو دنه پس پاسورډ کو ورکول غواړئ نو دلته ټایپ کول شي پاسورډ مونږه اے بی سی لیکو او ریټایپ کې بیا اے بی سی لیکو لاندې پاسورډ هند ته نو دا به کوشش کوي چې د پاسورډ نه بغیر علاوه سه ټیکسټ لیکي یا ان سی لیکي سم لیکي مونږ ته 1 2 3 لیکو او بیا نیکسټ ورکو دنه پس د درې اپشن ورکړي دي کوم غواړو چې نوی اپشن نوی کمانډونه د نت نه خپل والی نو یوز ریکمندډ سیټینګ ورکو دی به چې کوم نوی سیزونه ته پکاريږي دی به د انټرنیټ نه خپل ډاونلوډ کړي لیکن د سره په کمپیوټر باندې لوډ راځي کمپیوټر ټایم ټو ټایم کله اپډیټینګ کوي نو په هارد ډیسک کې د سپیس هم نشي لیکن نوی فیچرز وسره انسټالیږي او بل انسټال امپورټنت اپډیټس اونلی دي کې خاص سیزونه د صرف د نت نه انسټالای
او اسک می لیټر کوم ورکو نو کمپیوټر به موږ ته تاسو کوي چې کوم سيزونه پکاريږي نو به کمپیوټر موږ ته تاسو کوي چې دا د نت نه انسټال کوم ډاونلوډ کوم کنه دینه پس کوم اپشن موږ ورکو اوس اسک می لیټر بهتر اچي ورکو او کنه نت نه موږ ته سيزونه پکاري بیا اپډیټس ورکو داخل ته د ټایم خپل ځای مطابق موږ ټایم زون سیټ کو پاکستان +5 ته تاسو خپل ملک مطابق د سیټینګ کول شي دینه پس ټایم وغیرہ ډیټ سیټ کوي یا کال یا سم نو دینه پس نیکسٹ ور کوي اوس که تاسو انټرنیټ نتورک سره کنیکټ کېدل غواړئ نو تاسو پاسورډ ور کوي چې کوم تاسو وای فای پاسورډ وي دینه پس نیکسٹ او د کې تاسو کوم نتورک اپشن هم ورکوي ورکول شي د کې ډیفرنٹ ټایپ نتورک سي موږ پبلک نتورک ورکو اوس وینډوز 7 موږ سره خاري پروفیشنل لګیا دی فائنل کیږي او دینه پس دا لوګو د لپاره اپشن راوستو چې تاسو سره کوم کمپیوټر نو اوماغه د لپاره یو لوګو هم سلیکټ کول شي او که لوګو ضرورت نه وي نو بیا سکیپ کول شي دلته دا مختلف لوګوز دي د خپل کمپیوټر د برانډ مطابق تاسو د کې لوګو سلیکټ کول شي او ډیل کمپیوټر د موږ بدل ورکو بیا دینه پس اپلای دینه پس کمپیوټر بیا ریسټارټ شو دا غیر ریسټارټ کیدل د کمپیوټر اوس موږ سره به وینډو بالکل ریډي وي اوس تاسو چې کوم یوزر نیم پاسورډ ورکړو ماغه استعمال کوي موږ ABC یوزر نیم ورکړو ABC پاسورډ هم دی دنه پس انټر ورکو اوس که تاسو ته نور یوزران دي کې جوړولې او یا دا سي په وینډوز کې اکثر ساوند مسله راځي په بعضي کمپیوټرو کې ساوند انسټال نشي نو د لپاره بیا تاسو څنګه ویډیوز دی په وینډوز پلی لیست کې کته دین علاوه د نور سیټینګ او کنټرول پینل کې کمپلیټ د سیټینګ مختلف ویډیوګانې پرتی دي تاسو کته شي او ان شاء الله روانه ویډیو کې مونږه وینډوز 10 انسټالیشن کوو